سلام علیکم ملګرو نن نیویارک دوه مورز ده سحر شو پاسې دم او نن یو سو کارونه نورم دي بیګا خو نا وخت راوی هوټل ته نو بس تړې مړې جات ڈی سی نه دا ورجینیا نه مې دې ته پورې ډرایوینګ کړو ستړې کړې مړې جات نو بس بیا به کې هلته کې میلمنو سره او خوب مې هم نه وکړې نو بس مخې سره اوده شوم او اوس په هسې دم نری نری باران شوی وو په نیویارک کې نن دویمه ورځ ده نیویارک کې او انشاءالله نن چې څه اکټیویټیز دي هغه در سره شیر کوم شاندار او ودانه ریډي شو نو راځه ګرو بس اوس راووتو او زمونږ یو ملګری دی ناصر خان د هغه والد صاحب وفات شوی دی نو اوس ورجینیا کې وم او د هغه دعا به وکړو نه بعد بیا د ماجد خان دی ته به ورځو او عمرې نه راغلی دی د هغه مبارکي به وکړو او یو دوه درې هم خادیا نوري دي نو به دا زمونږ هغه زړه علاقه ده کم کې چې ما لس 12 کاله تیر کړي دي په نیویارک کې لانګالیانو ته وایي فارغ شو بیا با درست بیا جانان دا لمزی پروگرام دی انشاءاللہ غیر بیا زنگ رسو آده ملگر دا زمانگا زور اپارٹمنٹ دکم که چمانگا پاتی کی دو آغا گوٹ کی چکم دینا دا زمانگا اپارٹمنٹ دا کمان کمان دعا میں وکړه اوس دلته راځو دلته کې دا جانان پروگرام بس ملګرو سوئمنگ پول تیار ہو او اسمام کپڑے چینج کړي او بس دم پہ ورہو پکے گا Thank you.
خدوالي او دا مونږه پخکړی دی او په څلور پنځه ګنټه کې پخې دي ماشاءالله ملګرو دا بیلو باربیکیو پولٹری فارم دی دل ترا جو جانا میا سے وہ فراز اسو فرازے ملګرو دلته حلال میټ ملاوی کی دی باندې مخکې ما دوه ویډیوګانې هم جوړې کړې وي او اوس چې زه کال یو نیم کال بعد رالم نه دی ار څه بدل کړی او هر یو شیز دا حلال دی ملګرو دا تازه جوس جوړ کړو مالټه نه او د ګنو جوس هم جوړ کړو